हमेशा सुन्नत दे, सुन्नत के राजिह मरजूह नस्ता, सुन्नत हमेशा राजिह दे, सुन्नत के अवला गैर अवला नस्ता, सुन्नत हमेशा औलाद है, सुन्नत के अवल दवर रुस्त दवर नस्ता, सुन्नत हमेशा सुन्नत है। मंगसान ताहलु सुन्नत वायु दे बचना वायु, सुन्नत हमेशा सही दे, सुन्नत हमेशा राजिह दे, सुन्नत हमेशा नासिख दे, सुन्नत हमेशा सही दे। हदीस के सही स्टा, ज़ईफ स्टा, नासिख स्टा, मनसूख स्टा, राजिह स्टा, मरजूह स्टा, अवल दवर स्टा, बाद दवर स्टा दे बचना मंगवाई सुन्नत तराशी जान ननन दा पैगंबर वही आखिरत दवर के बाद खलक तासुता जमात हदीस पनुंदो कदर कई यकून पी आखिर ज़मान, आखिर ज़मान बराशी दज्जालून कज़्ज़ाबून बराशी यातूनकुम मिनल अहादीस रावली बज़मा हदीस फ़इल्लम तस्माऊ अंतुम वला आबाउकुम नबत तासवरे दले नबम प्लार निकावरे दले पैगंबर फरमाई ला युज़िल्लूनकुम वला युफ्तिनूनकुम चिप बितना के मुआन न चाहिए, चिप गुमराही के मुआन न चाहिए। फ़इय्याकुम व इय्याहुम जानम तिबचका औलादम तिबचका इंसानम तिबचका तिरयालम तिबचका। देवबंद का तारीख के अंदर हर किरदार निराला है, रब की कसम असलाफ का जारी इंसान कले वो बची दे दलील शौक और आचे, कले वो बची दे दलील शौक और आचे। बहरहाल यो द चा बारा क्या औरीदल दी, यो आगा कस पखपला बांधी औरीदल दी, तासु जमा बारा क्या औरीदल दी और यो तासु मा पखपला बांधी वावरी दी द्वाणो की फर्क शता। द चा पबारा की चिकला वावरी फौरी पागी पसी मज़ई आगा कस लार शे और पखपला बांधी वावरी पदी बांधी से तासु तो सिर्फ दो मिसाली न दरकू। तासु तो पता दा नबी अलैहिस्सलाम सल्वीख काल जिंदगी तिरवला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्वीख काल जिंदगी पमका की तिरवला। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पवारा की बखल खुदा खबर कवला दा सड़े सादिक दे, दा सड़े आमीन दे, सादिक माना दा रिश्तुने दे, दस रिश्तुने दे चरत दरोग नवई द नबी अलैहिस्सलाम पवारा की बेवी दा सड़े आमीन दे। आमीन मतलब दाओ कचाब और सा अमानत की खो दो आगा अमानत बे पवकत बांधा सड़ी तौर काव कले ची नबी अलैहिस्सलाम दावा वकला ला इलाहा इल्लल्लाह सिर्फ यो अल्लाह मनई द तौहीद नारे बुलंद कला पदग दवर की कम खलक च हसद कौन क्यों नबी अलैहिस्सलाम दावा उछतकला अल्लाह यौ उमनई मोहम्मद जीमा माद अल्लाह रसूल उमनई खलक मुखालिफीन राउचत शु खपल तरा अबू लहब राउचत शो दगलता अबुल हकम अबू जहल राउचत शो बल तरफ रिश्तेदारान राउचत शु बल तरफ तखपल पलवान राउचत शु। यो दौर आगो खलको बे नबी अलैहिस्सलाम तो सादिक अमीन वायो यो दौर आगर आगे आगा खलको नबी अलैहिस्सलाम तो सादिक अमीन पजे बांधी साहिर जादूगर शुरू को नबी अलैहिस्सलाम यो जन रवान दे यो बुढ़े जनाना रवाना दा जमान भी और तो अबई चरत से और तो फरमाई बचिया द मकीना में कड़ा गस्ती बाहर तरवान नबी अलैहिस्सलाम और तो दा पन माल राका द बुढ़े पसर बांधी पन प्रोतो नबी अलैहिस्सलाम त्याग पन वागस और तो अबई तची चरत से जदर सदा पन अल तौलम अब रवाना दा नबी अलैहिस्सलाम रवान दे आगा बुढ़े खंजली कई पलारी ए मोहम्मदा तदी दसी दसी शे मोहम्मद पबारा की लगिया दा बुढ़े तप्पा तनष्टा कम सड़ी की जमा सप्पन अगस्ते दे आगा मोहम्मद दे नबी अलैहिस्सलाम आगा खंजली औरी नबी अलैहिस्सलाम आगा रदी बदी औरी दागा बुढ़े से पन
اغسته ده د مکی د حدودونه بهر تویتو ابو ډیور توی بچیا بس ته دی زګینه پوری توس پل واپس وطن تلار شه نبی علیہ السلام ورته فرمایي ابي تولی د مکی نه راوتلی اور توی دلته سړی پیدا شوی دی خلک وایي چې محمد نومی دی په خلکو باندې سحر او جادو کوي بچیه زه تا ته نصیحت دا کوم بچیه زه درته وصیت دا کوم کله چې مکی ته واپس لاړ شي هسې نه چې د دې محمد په جال کې رانه شي نبي علیه السلام ته فرمایي بچیه ته خو ډېر ښه سړی یې دا هم راته ووایه ستا نوم څه دی نبي علیه السلام ورته فرمایي ابۍ ته چې د کوم محمد په باره کې وې چې ساحر جادوګر دی په خلکو باندې سحر کوي زه هغه محمد یم بوډۍ چې دا واورېده حیرانه شوه ورته وایي بچیه دا پڼ اوچت کا بیرته واپس مکې ته ویسه ما ستا په باره کې اورېدلي ما ته نه وي اورېدلی نن مې په خپلو سترګو باندې ته ولیدې ما ته اندازه وشوه چې ته رښتونی یې بچیه زه ستا په ذات ایمان راوړم بچیه زه ستا په رب ایمان راوړم زما مطلب دا و یو تاسو زما باره کې اورېدل دي یو تاسو زه واورېدم خلکو مشوره کړله دیو انتشار خورئ خلکو مشوره کړله دیو پرقواریت خورئ تاسو وایئ حاجي مولانا عباد پرقواریت خورئ تاسو وایئ دا انتشار خورئ دا تاسو زما باره کې اورېدل دي کله چې ما واورئ انشاءالله تاسو ته به اندازه وشي آیا موږ پرقواریت ختمو که موږ پرقواریت خورو آیا موږ انتشار ختمو که موږ انتشار ختمو دا اندازه به تاسو ته وشي کله چې موږ واورئ د وجې نه ما ذکر دا کو تاسو زما باره کې اورېدل دي نن تاسو ما واورئ یو زما باره کې اورېدل دي یو زما د ذات نه اورېدل دي زما باره کې اورېدل دي کچھ اور زما نه به اورئ کچھ اور بیا به تاسو ته اندازه کېږي دې باندې زه یو بل مثال پیش کوم امام ابو حنیفه مکی مکرمه تراغه د حضرت امام باقر رحمت الله علیه سے ملاقات وشو امام باقر د حضرت امام حسین زید د نبی علیہ السلام نسید امام ابو حنیفه ورته سلام کوي امام باقر جواب ورکو خطنده پیشانی باندې خندارا نلا امام ابو حنیفه ته پته ولګیدا چې امام باقر شاید زمانہ خپه دی امام ابو حنیفه ورته وایي حضرت تاسو تما سلام وکو تاسو د سلام جواب په خوشاله را نکو امام باقر سے توي وجہ صدا اور ته فرمائی ابو حنیفه ماستا پبارا کې اوریدل دي چې تخت قیاس علی زما د نیکه خبرې پریدي د نیکه مراد محمدی مصطفی امام ابو حنیفه ورته وایي امام باقر سے یو تا زما بارا کې اوریدل دي یو زمانہ واورا تا زما بارا کې اوریدل دي چې ز قیاس عالمه زستا د نیکه حدیث پریدم نن در تسویم زمانہ واورا کما قیاس اغسته خزن ازک مخلوق دے سړی طاقتور مخلوق دے ستا د نیکه حدیث کې راځي سړی ته به دوه حصې میلاویږي ښځې ته به یوه حصه میلاویږي کما قیاس اغسته نو ښځه کمزوره مخلوق دی ما به ویلې ښځې ته دې دوه حصې میلاو شي سړي ته دې یوه حصه میلاو شي ما قیاس پریښی دی ما ستا د نیکه قول اغستی دی سړي ته دوه حصې ښځې ته یوه حصه دغه شان امام ابو حنیفه فرمایي کله چې په زنانه بیماري راشي امام باقر صاحب ستا د نیکه حدیث دی چې زنانه به وروسته د روژې قضا راوړي د مونځ قضا به نه راوړي الن کې ښځه مونځ ټول کال کوي روژه یوه میاشت نیسي په کار خدا وه روژه په کال کې یو ځل راځي د روژې قضا به روژه چې د مونځ نه زیاته فرضیت برکت نه لري په کار دا وه چې ښځې د مونځ قضا راوړې د روژې قضا یې نه راوړې ستا نیکه وایي د روژې قضا به راوړي د مونځ قضا به نه راوړي ما ستا د نیکه خبره اغستې ده چې ښځه به د مونځ قضا نه راوړي ښځه به د روژې قضا راوړي حالانکې زما قیاس دا وایي چې د روژې قضا به نه راوړي ځکه روژه افضل نه ده مونځ افضل دی د مونځ قضا دې راوړي لیکن ما ستا د نیکه خبره اغستې ده قیاس مې پرېښودی دی
हजरत इमाम बाकिर ची दा खबरी वावरीदी रा पासिद द इमाम अबू हनीफा तंदेख कल को हा अबू हनीफा मास्ता बारा की आवरीदली मा तनवी आवरीदले कलमी चित्तवा आवरीदी शुकूक शुभात खत्म शु दगशान बाजी खलको जमंग बारा की आवरीदली जमंग ने नहीं आवरीदली जमंग बारा की सावरीदली वो कुछ और है। जब हम सुनेंगे कुछ और बनेगा। इस वजह से मैं कहना चाहता हूँ तूने मुझे नहीं सुना, इस वजह से तूने इतराज उठाया। अगर तू मुझे सुनता, अगर तू मुझे समझता तो कभी इतराज नहीं करता। मैं तो साफ कहता हूँ कुरान मदीनी वाला, तर्जमा मदीनी वाला, बनेगा हनफी देवबंदिया। कुरान मदीनी वाला, तर्जमा कादियान वाला, बनेगा कादियान वाला। कुरान मदीनी वाला, तर्जमा पंजपीर वाला, बनेगा पंजपीर वाला। कुरान मदीनी वाला, तर्जमा रजा खानी वाला, बनेगा बरील वाला। अगर तो कुरान समझना चाहता है मदीनी वाले से कुरान भी ले लो, मदीनी वाले के अल्फाज भी ले लो, मदीनी वाले की जमात भी ले लो। इस वजह से मैं कहना चाहता हूँ तूने मेरे बारे में सुना है, मुझे नहीं सुना। अगर तू मुझे सुनता इतराज नहीं करता। आज मुझे सुनेंगे, इतराज खत्म होंगे। अगर मुझे सुनना है तो दो अल्फाज जहन में रखना, दो अल्फाज सलोर अल्फाज जिक्र करो। दो अल्फाज के राबंदो मंग खपल निस्बत चूंकि दाल पास हर सड़ी जहन की नाराजी दिवजी ने जपा अंदाज की तासु पेश को तासु खपल जहन तवाजु मासो अल्फाज जिक्र कर सलोर इब्तिदा की जमन निस्बत दे जमनुम अहलु सुन्नत वल जमात हनफी देवबंदी दे जमनुम अहलु सुन्नत वल जमात हनफी देवबंदी दे सलूर निस्बतुन मंगी की जिक्र कहो। नंबर 1 अहलु सुन्नत, नंबर 2 वल जमात, नंबर 3 हनफी, नंबर 4 देवबंदी। अहलु सुन्नत जमन निस्बत द नबी द ज़ात तरफ तदे, अहलु सुन्नत की जमन निस्बत द पैगंबर ज़ात तरफ तदे। वल जमात की जमन निस्बत द पैगंबर जमात सहाबा किराम तरफ तदे। हनफी की जमन निस्बत इमाम आजम अबू हनीफा तरफ तदे। देवबंदी की जमन निस्बत उलमाए देवबंद तरफ तदे। स्ताज़ैन की सवाल राजी द सलूर निस्बतुन से जरूरत दे कल चिकार जुदाई निस्बत जुदाई जमन कारून जुदा दी दिवजन निस्बतुन जुदा दी दिवजन जमन निस्बतुन सलूर दी। अगर संगा यौकार आगदे यौकार नबी कड़े दे यौकार सहाबी कल दे यौकार इमाम आजम कल दे यौकार उलमाई देवबंद कल दे मोहम्मदी मुस्तफ़ा नबी ची कमकार कल दे दागी निंदे तकमीली दीन नबी करीम दीन दालाना अगस्तले दे पूरा दीन नबी अलैहि सलाम उम्मत तवर करे दे। जमन दावा दादा कद पैगंबर जात प दरमियान की नई द कुरान अल्फाज उम्मत तनशी मिलावी दे दिवजी न मंगवायु मंग अहलु सुन्नत यू अहलु सुन्नत मतलब दादे नबी करीम चिकमकार खड़े दे दागी मिंदे तकमीली दीन नबी करीम दीन दालाना अगस्तले दे पूरा दीनी उम्मत तवर खड़े दे। जमन दावा दादा कद पैगंबर जात दमाबेन न लरीशी द कुरान अल्फाज उम्मत तनशी मिलावी दे दलील कुरान की दे। रब्बी करीम फरमाई लव अंज़लना हाज़ल कुरआना अला जबलिन लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खश्यतिल्लाह। अल्लाह फरमाई का कुरान में पगर नाजिल करे वे खल्क तासुब दागर ली दले वे दागर ब टुकड़ी टुकड़ी शवे वे मारे याद साता करब कुरान पगर नाजिल करे हो दा कुरान ब टुकड़ी टुकड़ी दा गर्ब टुकड़ी टुकड़ी शवे हो गर्ब पाती शवे नौ
زما مراد دا دے ربی کریم قرآن پا نبی بان نازل کر دے نبی علیہ السلام امت تا پیش کر دے دلتے اعتراض دے رب وی کا قرآن میں پغر نازل کرو دا قرآن بوجھ دومر زیادو قرآن دا رب کلام دے رب جلال والا دے دا رب کلام جلال والا دے کا قرآن پغر نازل شوو دا رب جلالی کلام با دا غر ٹکڑی ٹکڑی کرو لیکن کلچ قرآن نبی علیہ السلام بان نازل شو امتی او لسکلن بچے پاسی قرآن خپلی سینے تکوزی ستاسو دا مدرسی طالب العلم قرآن پدری کالا کی خپلی سینے تکوزی والسوال دا دے کہ قرآن پغر نازل شو غرب ٹکڑی ٹکڑی شو لیکن دا قرآن حافظ قرآن خپلی سینے تکوزی دا حافظ قرآن سینہ ٹکڑی ٹکڑی نشوا مائل زگین کے ملانت تپوسو کو قرآن کی اللہ فرمائی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیت اللہ فرمائی کما قرآن پغر نازل کرو تاسو بغر لی دلو دا غر بٹکڑی ٹکڑی شوو لیکن بچے قرآن سنیتا آچائی لس کلن بچے قرآن خپلی سنیتا آچائی دا لس کلن بچی سنہ ٹکڑی ٹکڑی نشوا مورتیل وجہ صدا ما توئی دا ایمان کمزوری دا میں ہاں پلس کلن بچی کے دا ایمان کمزوری دا لیکن دارا تا اوایا آیا دا محمد ایمان نعوذ باللہ کمزور ہو ما توئی نا میں بیا قرآن پغر نازلی گی غر ٹکڑی ٹکڑی کی گی دا محمد سینہ ٹکڑی بولی نشوا ابو بکر ایمان کمزور ہو وی نا میں قرآن دا ابو بکر پسینہ ورزی دا ابو بکر سینہ ٹکڑی کی گی نا عمر ایمان کمزور ہو ما توئینا میں عمر سینے تا قرآن کزیگی دا عمر سینے نا ٹکڑی ٹکڑی کیگی بلکہ اولاک سلیری زرا صحابہ کرام دا چا ایمانونا چی دا علا درجی دی دا چا دا ایمانونا قوتونا چی جنگونو ندی راکتا کری دا چا ایمانونا چی قیسر و کسرا در زول دی دا آغی خلق سینے تا قرآن کزیگی دا آغی خلق سینے ٹکڑی ٹکڑی کیگی نا وجہ صدا ما توئی دا ایمان کمزوری دا غی ندا مائی جواب صدے ما توئی جواب نشتا مائی وورا اللہ قرآن کی فرمائی کہ قرآن میں غربان نازل کھلے ہو تاسو با دا غر لی دلے ہو دا غرب ٹکڑی ٹکڑی شوے ہو لیکن کلچ لس کلن بچے خپلی سینے تا قرآن آچائی دا لس کلن بچی سینہ ٹکڑی ٹکڑی نشوا انن کی غر کی سمرات پاتری تاسو غرونا گوری پدی کی وسپن پرتدا ربوئی کا قرآن را خلیو دا وسپن با ٹکڑی ٹکڑی شوی وا پغر کی کانی پراتدی کہ قرآن پغر نازل شوی دا کانی با ٹکڑی ٹکڑی شوی مائی مولانا صاحب جواب بورا کلچ خلق منگوانوری پا اعتراض کلویگی پھر قواریت کلویگی کلچ منگواوری بیابورتا اندازوشی آیا منگ انتشار خورو کمنگ اختلاف خورو کمنگ اتفاق خورو ننزا ثبوت ددی غوارم تاسو آئے اغسنگا مائی جواب کردے قاری محمد طیب دارالعلوم دیوبند سلویخ کالا دا دارالعلوم دیوبند محتمیم قاری محمد طیب جواب لکل لے قرآن کا بغیر نازل شو غرب ٹکڑی ٹکڑی شو کیونکہ قرآن درب کلام دے رب جلال والا دے درب کلامم جلال والا دے زدہ موبائل پلس تاسو سترگو تنیسم تاسو دا نشے ازمائلے وجدارا پدیلیٹ کی جلال پروت دے دغشان قرآن جلال والا دے قرآن درب کلام دے رب جلال والا دے قرآن درب کلام دے کلام جلال والا دے مثال قاری محمد طیب 50 سالہ دارالعلوم دیوبند داغے محتمیم لکل لے تاسو گورے اسمان تا پاسمان کی نورہ خطل لے نور جلال والا دے دنور شعاگانی جلال والا دی نور جلال والا دے
دنور شعگانی جلال والا دی تاسو نور تنشی کی ناستے دنور تپش تاسو جسم نشی ازمائلے نور تاسو نشی کتے کتاسو نور تگوری تاسو سترگی بریخی وجدادا نور جلال والا دے دنور شعگانی جلال والا دی سپوگمائی تاسو گوری د سپوگمائی نا مزاخ لئی سپوگمائی تاسو کی نئی د سپوگمائی رنانا مزاخ لئی وجدادا سپوگمائی جمال والا دا یاد ساتي سپوږمۍ ته چې کومه رڼا اصیله ده دا رڼا د سپوږمۍ خپله نه ده بلکې دا ورته د نور نه اصیله شوې ده نور جلال والا دی د نور جلالي شعاګانې دي د سپوږمۍ رڼا خپله نه ده الان کې تاسو سپوږمۍ ته ګورئ د سپوږمۍ نه لطف و مزه اخلئ تاسو سپوږمۍ ته ګورئ سپوږمۍ مزه درکوي د سپوږمۍ رڼا مزه درکوي نور منیر دی نور منیر دی سپوږمۍ مستنیر دی منیر مطلب دا دی نور رڼا ورکوي مستنیر مطلب دا دی سپوږمۍ د نور نه رڼا اخلي کله چې انسان د نور رڼا ته ګوري هغې سترګې برېښي کله چې انسان نور تپش ته کیني جسم یې نشي برداشت کولی لیکن د نور رڼا چې کله په سپوږمۍ باندې ولګېده اوس تاسو سپوږمۍ ته ګورئ د هغه سپوږمۍ نه مزه هم اخلئ د هغه سپوږمۍ د رڼا نه مزه هم اخلئ الان کې د سپوږمۍ رڼا خپله نه ده بلکې سپوږمۍ رڼا د نور نه اخیستل ده یاد ساتئ رب جلال والا دی د رب قرآن جلال والا دی که چېرته د رب جلال والا کلام د حافظ قرآن په سینه نازل شوی حافظ قرآن به ټوکړي ټوکړي شوی څنګه چې د نور رڼا فورا د انسان نظر برېښي څنګه چې د نور تبش انسان نشي برداشت کولی دغه شان د رب کلام که فورا د عباد الرحمن په سینه نازل شوی عباد الرحمن به ټوکړي ټوکړي شوی که د رب کلام فورا په غر نازل شوی غر به ټوکړي ټوکړي شوی مقصود مې دا رب جلال والا دی د رب کلام جلال والا دی محمد جمال والا دی رب خپل جلالی کلام د محمد په جمالي سینه نازل کو که فورا دغه کلام د حافظ قرآن په سینه نازل شوی دا به ټوکړي ټوکړي شوی کله چې د رب جلالی کلام د محمد په جمالي سینه نازل شو اوس حافظ قرآن لس کلن بچی سینې ته اچوي خوند و مزه ترې اخلي وجه دا ده دغه جلالی کلام د محمد په جمالي سینه نازل شو اوس په لطف و مزه کې بدل شو څنګه چې نور جلال والا دی د نور شعاګانې جلال والا دي د نور رڼا جلال والا ده فورا انسان د نور رڼا نشي برداشت کولی فورا انسان د نور تپش نشي برداشت کولی لیکن کله چې د نور تپش د نور رڼا په سپوږمۍ باندې ولګېده په خوند و مزه کې بدله شوه دغه شان د رب جلالي کلام چې څنګه د محمدي مصطفی په سینه نازل شو په خوند و مزه کې بدل شو اوس د حافظ قرآن مزه اخلي زما په مقصد به تاسو پوه شوي نور جلال والا د نور رڼا جلال والا سپوږمۍ ته منتقل شو په جمال کې بدل شو په خوند کې بدل شو رب جلال والا د رب کلام جلال والا چې کله د محمد په سینه نازل شو په لطف و مزه او خوند کې بدل شو ما دا ذکر کاو پورا دین رسول الله امت ته ورکړ دی که رسول الله د مابین نه درې کې د قرآن الفاظ امت ته نشي میلاویدی دلیل مې ستاسو په وړاندې پیش کو یاد ساتئ سنت کې زموږ نسبت نبی طرف ته دی سنت نوم د کامل دین دی سنت کې زموږ نسبت طرف د محمدي مصطفی ته دی سنت نوم د دین کامل دی دو الفاظ یاد ساتئ یو لفظ سنت دی دویم لفظ حدیث دی دې دوانو کې فرق دی کم عمل لفظ سنت لفظ حدیث کې فرق دی سنت د هغه عمل نوم دی کم چې صحابه کرامو د رسول الله نه اخیستلی دی پاغه باندې عمل کړل دی پاغه باندې تلقین ورکړل دی کم کار چې نبی علیہ السلام کړل دی صحابه کرامو اغستل دی صحابه کرامو پاغه عمل کړل دی کم کار چې نبی کړی دی په خپل ژوندۍ کې هغه صحابه
صحابه کرامو نه دی اغستلی نبی علیہ السلام په خپل زندګۍ کې هغه کار پرېښودل دی هغې ته سنت نه وایي بلکې نبی عمل کړ دی صحابه کرامو اغستل دی صحابه کرامو امت ته پیش کړ دی امت قبول کړ دی هغه کار ته سنت وایي کم کار چې نبی علیہ السلام په خپل زندګۍ کې کړ دی نبی علیہ السلام پرېښودل دی صحابه کرامو نه دی اغستلی امت ته نه دی پیش کړی هغې ته سنت نه وایي مثال ذهن ته واچوه نبی علیہ السلام چې کله د مکې نه مدینې ته هجرت وکړو رسول الله 14 یا 15 میاشتې بیت المقدس طرف ته نبی علیہ السلام مخ کړ دی مونځ ادا کړ دی لیکن نبی علیہ السلام پرېښودل دی صحابه کرامو پې عمل نه دی کړی صحابه کرامو امت ته نه دی پیش کړی دې وجې نه بخاري شریف کې روایت صحیح دی نبی علیہ السلام بیت المقدس طرف ته 14 میاشتې مونځ کړ دی لیکن همیشه نه دی کړی صحابه کرامو پې عمل نه دی کړی دې وجې نه سنت نه دی نبی علیہ السلام په دور کې خلکو اواز بلګاو کله به چې خلک مونځ ته ودرېدو اواز بلګېدو الصلاة جامعتون جمع ودرېدونکې ده لیکن دغه عمل منسوخ شوی دی وروستو اذان راغلی دی عمر فاروق ته خوب کې اذان ښودلی شوی دی تاسو وایئ تا دعوه غلطه وکړه وجه دا ده زموږ خلک خو د دلیل شوق نه لري دې وجې نه دین زموږ نه لاړ موږ پوره تحقیق د دین نه دی کړی نن پوره امت ته پیش کړی زموږ عوام تباه زموږ زنانه تباه زموږ علاقه تباه زموږ حیات تباه زموږ پرده تباه یاد ساتئ اول چې اذان ښودلی شوی دی هغه عمر ته ښودلی شوی دا زه د دوو روایاتو نه ثابتوم نمبر 1 دلیل دا دی که اذان بل صحابي ته ښودلی شوی و شیطان به ترې نه تښتېده زما نبي فرمایي عمر چې په کومه لار ځي شیطان په هغه لار نه ځي عمر ته اذان ښودلی شوی دی کله چې شیطان اذان اورېدل دی شیطان تښتېدل دی زما دعوه دا ده نبی علیہ السلام صحابه را جمع کړو هغه د مونځ دپاره تلقین کو د مونځ دپاره مشوره کو کمیټې کېنوله څوک وایي ناقوس به وخو څوک وایي ښکر کې به اواز کو عمر فاروق فرمایي یا رسول الله اواز به کو الصلاة جامعتون ناقوس یهود وایي ښکر کې اواز نصاره کوي موږ نصاره هم نه منو موږ یهودیان هم نه منو موږ به اواز کو الصلاة جامعتون دا اواز به لګېده د هغې اواز باندې به خلک مسجد ته راتله یو پیر یو صحابي دی نام یې عبدالله بن عبدالربیع ده هغه ته خوب کې وایي زه خوب وینم یو سړی روان دی په شاته یې ناقوس ایښودی دی ما ورته آواز وکړو ناقوس په ما راخرڅ کړه هغه ما ته سبب یې کړی ما ورته وی اذان پې کوو مونځ ته پې خلک رابلو هغه راته وی د دې نه بهتر کلمات درته ښیم ووایه الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله صحابي عبدالله وی زه چې رایښ شوم رامنډه مې کړه نبي علیه السلام خواته رالم ما ورته وی یا رسول الله ما ته خوب کې دا کلمات ښودلی شوي نبي علیه السلام ډېر خوشحاله شو زما امتي ته ښکلي کلمات ښودلی شوي بلال ته غوږ کې وایه بلال به اذان کوي کله چې بلال دا الفاظ شروع کړو عمر څادر راکاږي رامنډه وی راغی د الله پیغمبر ته وایي د الله رسوله دا اواز د څه دی نبي فرمایي عمره اذان دی عمره اذان دی د مونځ دپاره خلک رابلي عمر فاروق فرمایي یا رسول الله دا کلمات ما ته 22 ورځې مخکې په خوب کې ښودلی شوي ما یې عمر ته مخکې ښودلی شوي چا تپوس وکړو عمره تا الولې نه وایو عمر وی دې وجې نه که ما الویلی وی د الله نبي ته به خوښ راغلی وی نبي علیه السلام به دا مقبول کړي وی اذان به شروع شوی وی ما وی بعضې خلک به
وجنا بیا داوی چې عمر پارس کی ځان مخکی مخکی کوي دی وجنا ما ځان غلې کو ما یاد ساتي اذان عبد الله بن عبد الربيع تاول نه دی خودلې شوی اول خودلې شوی عمر فاروق ته دی عمر اظهار رست کړل عبد الله بن عبد الربيع خوب رست لیدل اظهار مخکی کړل دی وجنا علما تاسو ته اذان اول عبد الله بن عبد الربيع ته خودلې شوی زما دعوت اله اذان اول عمر فاروق ته خودلې شوی دی وجنا کله چې د مسجد نه आवाज راځي الله اکبر شیطان منډي وي نبی فرمایي پکملار چې عمر سي پاغلار شیطان پکملار چې عمر سي پاغلار شیطان نزي برحال ما دلیل دا پیش کاو مخکبا اذان نکیدو مخکبا اعلان کیدو الصلاة جامعتون لیکن حدیث کی راغل دے سنت نہ دے وجہ دادا نبی پریخو دے دے صحابی نہ دے قبول کرے صحابی امت تنرے پیش کرے امت پہ عمل نہ دے کرے سنت نہ دے رسول اللہ سونی کا گانی کر دی یونس نکاگانی کردی خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہا د نبی علیہ السلام په زندگی کی وفات شوی دویمه بیبی د نبی علیہ السلام زینب رضی اللہ تعالی عنہا د نبی علیہ السلام په زندگی کی وفات شوی نه بیبیانی نبی علیہ السلام په یو ځل په نکاح کې ساتل دي امتی ته رسول نکاحګانو اجازت ده د سلورو نکاحګانو اجازت ده وسو امتی پاسی زه نهه نکاحګانې کوم وجه دا ده نبی علیہ الصلاة والسلام نهه نکاحګانې نهه بیبیانې په یو ځل په نکاح کې ساتل دي ته به ورته وایې دا د نبی علیہ السلام خصوصیت ده دې وجې نه سنت نه دی که سنت دی صحابه به کړی وو امت ته به پیش کړی وو ما تعریف دا پیش کاو یو کار نبی علیہ السلام کړ دی صحابه قبول کړ دی امت ته پیش کړ دی هغه سنت دی یو کار نبی علیہ السلام کړ دی امت ته پیش کړ دی صحابه قبول کړی نه دی مقبول مطلب دا دی نبی علیہ السلام کړ دی صحابه په عمل نه دی کړی دغه کار سنت نه دی نبی علیہ السلام نه نکاحګانې په یو ځل کړ دي صحابه سلور نکاحګانې په یو ځل کړ دي نه دی کړي پتہ یہ چلا یہ سنت نہیں ہے بل مثال پوری نبی علیہ الصلوۃ والسلام وصال رمضان کړه دروځي په یو ځل نیول دي په مابین کې روجمات نه دی کړي په مابین کې پښمنه نه دی کړي لیکن امت من کړه صحابه ته فرمایل دي تاسو به دروځي په یو ځل نه نیسئ دیو جن سنت دادا پشمنه موکا رو جماعت موکا ارن کتبه نبی علیہ السلام خو رو جماعت نه ده کړي نبی علیہ السلام خو پشمنه نه ده کړي دورو جی یو سین ولی منګوای دا رسول الله خصوصیت ده وجہ صحابه کرام په عمل نه ده کړي صحابه کرام من کړي معلومه شو سنت هغه کار ده نبی کړ ده صحابه ته پیش کړ ده صحابه امت تور کړ ده صحابه په عمل کړ ده هغه ته سنت وای نبی علیہ السلام په ولار باندې وړي امتیاز کړي امت ته پیش کړي لیکن عذر پکې ده صحابه په عمل نه ده کړي سوکم نه وای الان کې دا ټول روایت په صحیح بخاری کې موجود دي لیکن امت په عمل نه ده کړي صحابه چاته نه دي ویلي نبی سوا کړي عذر داده پملا کې درد سو کوئی خپل بیماری وا یا د جواز د پاره کړي لیکن سنت نه ده چې سره پاسي په ولار باندې وړي امتیازي کوي دته سنت نشویله الان کې پیغمبر دا کار کړي جواب داده پیغمبر دا کار کړي صحابه په عمل نه ده کړي نه صحابه امت ته پیش کړي نه نبی علیہ السلام ټول عمر کړي سنت هغه ته ویل شي مسأله معلومه شو سنت هغه نه ده چې رسول الله یو کار کړي کله نبی علیہ السلام وصال رمضان کړي بیا وصال رمضان تم سنت وایا په ولاله تشم امتیازي کړي سنت نه ده زکه مشواره پینه کړي په یو وخت کې نه نکاحګانې
कर ली लेकिन सुन्नत न दी। एलानी नमाज बाद अज कबल आजान पैगंबर कर ले लेकिन सुन्नत न दे। बैतुल मुकद्दस ते मुंस कर ले लेकिन सुन्नत न दे। मालूम शुआ सुन्नत अगर न दे कि रसूलुल्लाह कर ले, सुन्नत अगर दे रसूलुल्लाह कर ले, सहाबा किराम कबूल कर ले, अमल पे कर ले, उम्मत पे पेश कर ले, जिंदगी पे बसर कर ला, जिंदगी पे बसर कर ला। बल्कि जब बताओ से बनी मिसाल जहन तवाच हो द्वेम फर्क हदीस और सुन्नत के फर्क जिक्र का कदूम वजाहत समझा जहन किरानशी आह ब्याजर पुख्तनो पहाल जला वन्न दिल के वाकई शौक शता द दलील शौक पदिल की नश्ता वजह नमज दुनिया नलाशम और दा दलाइल बपाती और दुन की बे नहीं क्या बता उस तरह दी जमा कौन की नहीं। बहरहाल हदीस सुन्नत की द्वेम पर कम दे बल्कि द्रे पर कयात साथ तासु औरई तासुबा औरई मुनासिब ची पमिंबर बांधी कीनी मुनासिब वही दा हदीस सही दे, दा हदीस ज़ईफ दे, दा हदीस राजिह दे, दा हदीस मरजूह दे, दा हदीस नासिख दे, दा हदीस मनसूख दे। चरत बतासु दा नावरई सुन्नत सही दे, दा सुन्नत सही दे, दा सुन्नत ज़ईफ दे, दा सुन्नत नासिख दे, दा सुन्नत मनसूख दे, दा सुन्नत राजिह दे, दा सुन्नत मरजूह दे, दा सुन्नत दा अवल दौर दे, दा सुन्नत दरुस्त दौर दे। चरत बतासु दा नावरई तासु औरई दा हदीस सही दे, दा हदीस ज़ईफ दे। मालूम शुआ हदीस सही नी, हदीस ज़ईफ नी, हदीस सुन्नत नी, हदीस राजिह नी, हदीस मरजूह नी, हदीस नासिख नी, हदीस मनसूख नी, हदीस दा अवल दौर नी, हदीस दा आखिर दौर नी। लेकिन दा नश्ता चिदा सुन्नत दा अवल दौर दे, दा सुन्नत दा बाद दौर दे, दा सुन्नत नासिख दे, दा सुन्नत मनसूख दे, दा सुन्नत राजिह दे, दा सुन्नत मरजूह दे। दिवजना मंसान ताहलु सुन्नत वल जमात वायु पर सुन्नत की सही ज़ईफ नश्ता। सुन्नत हमेशा सुन्नत दे, सुन्नत के राजिह मरजूह नश्ता, सुन्नत हमेशा राजिह दे, सुन्नत के अवला गैर अवला नश्ता, सुन्नत हमेशा अवला दे, सुन्नत के अवल दौर रुस्त दौर नश्ता, सुन्नत हमेशा सुन्नत दे। मंगसान ताहलु सुन्नत वायु दे वजना वायु सुन्नत हमेशा सही दे, सुन्नत हमेशा राजिह दे, सुन्नत हमेशा नासिख दे, सुन्नत हमेशा सही दे। हदीस के सही स्टा ज़ईफ स्टा नासिख स्टा मनसूख स्टा राजिह स्टा मरजूह स्टा अवल दौर स्टा बाद दौर स्टा। दे वजना मंगवाई सुन्नत तराशई जानन दा पैगंबर वही आखिर दौर के बाद खलक तासुता जमात हदीस पनुंदो कदर कई यकून पी आखिर ज़मान आखिर ज़मान बराशी दज्जालून कज़्ज़ाबून बराशी यातूनकुम मिनल अहादीस रावली बसमा हदीस फ़इल्लम तस्माऊ अंतुम वला आबाउकुम नबत तासवरे दले नबम प्लार निकावरे दले पैगंबर फरमाई ला युज़िल्लूनकुम वला युब्तिलूनकुम कि पपितना के मुआन न चाहिए कि गुमराही के मुआन न चाहिए। याकुम व याहुम जानम तिबचका औलादम तिबचका इंसानम तिबचका तिरयालम तिबचका जानम तिबचका औलादम तिबचका। पैगंबर सवई दजाल वई दजाल दो कबास तवई दनन जमानी कुनरे अमीनुल्लाह दो कबास दबल किताब न खाल ज़ईफ हदीस कौन खाल को पेश कवल उम्मत पबितना के अचेल उम्मत पबिरका के अचेल उम्मत प इंतशार के अचेल द अबू हसन पितनी बनाने सरा जी कुल आमन पल्ला कसम अहलु सुन्नत वल जमात यू मन पगैरत वायु दानु मन त पैगंबर रा कर दे नबी अलैहि सलाम कुरान की आयत दे यौम तब्यज़्ज़ु वजुह व तस्वद्दु वजुह
پورس د قیامت با بعضی خلقی مخونه به سپینی بعضی خلق بی مخونه به توری صحابه تپوس وکا یا رسول اللہ مخونه چی سپینی آب سوکی پیغمبر فرمائی هم اهل السنت والجماعه دا با اهل السنت والجماعتی بیار توی چی مخونه توری آب سوکی پیغمبر فرمائی هم اهل البدع دا با بدعتیانی دا با گمراهی چی زما امت تبا دوکر حدیث پنوم ورکی نن کامین اللہ کنہرے دے دوکر حدیث پنوم ورکلڈا نن کابو نقصان سواتے دے دوکر حدیث پنوم ورکلڈا امت پا ابتراق کی دیو اچیلے امت پا انتشار کی دیو اچیلے امت پا اختلاف کی دیو اچیلے مائی راشی کم نم چی پیغمبر ورکلے اہل السنت والجماعت دے کم نم چی انگریز ویکٹوری ورکلے اہل الحدیث بدعات دے دیوجہ نماز ذکر دا کام چی من سنت من حدیث کی ہر قسم کی دیش پیغمبر تر دے حد فرمائے دویم روایت کی راضی زمان و مسئلہ غور وکی سمجھا نبی علیہ السلام فرمائی آخر دور براشی یار پیغمبر سمر دا مسئلہ واضح کل دی منگور تا شرط توجہ ورکل نبی علیہ السلام فرمائی آخر دور براشی دا سو کوئی تاسو تبا خلق حدیث راولی وز دا افسوس خبر دا رسول اللہ فرمائی کچرت دا اللہ دا کتاب موافقی نو قبولی کئی کزمار سنت مطابقی قبولی کئی فهو منی کزما وما جاءکم مخالفا لکتاب اللہ تعالی ولی سنتی کچا در تدس حدیث راول چی زما دا سنت خلافو او زما دا اللہ دا قرآن خلافو فلیس منی زیز موارین عالم دلتم پتہ لگی چی حدیث بمختلفی سنت کی اختلاف نہیں حدیث کی اختلاف ہی سنت کی اختلاف نہیں یو بل فرق ذہن تواچوئی شرط تب تاسو دعوان ہو رہی چی نکاح حدیث دے بلکہ خلق سوئی نکاح سنت دا حدیث کی راضی پیغمبر اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان نکاح من سنتی نکاح زما سنت دا نکاح سنت دا تاسو بچر تم دعوان ہو رہی چی نکاح حدیث دے نمبر دوم تاسو با آوری ولیمہ سنت دا لیکن تاسو با وان نوری ولیمہ حدیث دے تاسو با آوری ادکی دو حدیث دے نا ادکی دا سنت دا دی طریقہ بان ادکی دل سنت دا تاسو دا ناوری پدی طریقہ ادکی دل حدیث دے بیت الخلا ترتلو سنت طریقہ دا دا تاسو بوان نوری چی بیت اللہ ترتلو حدیث طریقہ حدیث دا چرت بوان نوری معلوم شوا نبی علیہ السلام امت تا سنت پیش کر دی پیغمبر اکرم فرمائی سنت ونی سی تمسکو بی سنتی زما سنت ونی سی دائی ندویلے تمسکو بی حدیثی زما حدیث ونی سی بلکہ من تا پیغمبر اکرم فرمائی حدیث با مختلف رازی کزما دا سنت مطابقی قبولی کا کدا اللہ دا قرآن مطابقی قبولی کا کدا اللہ دا قرآن مخالفی توڑے کا کزما دا سنت مخالفی توڑے کا من تا پیغمبر اکرم فرمائی حلق بدر تا مختلف حدیث راوڑی تاسو پا سنت لار شئی زویم پا چرن سرا پا پورا ذخیر احادیث کے دان نشتا چی زما پا حدیث عمل وکی زما پا سنت عمل مکوی بلکہ پا حدیثو کے زباد دلائل بات چلن تمام دنیا تا تمام علماء تا تمام مبتیان تا چلن جور کوم زبر قرآن حدیث نا ثابتوم پیغمبر وی زما پا سنت عمل وکا حدیث پریدا بعض حدیث پریدا تبا طول حدیث کی ونخے تبا پا طول دین کی ونخے پیغمبر اکرم فرمائلی زما حدیث منائی زما سنت ممنائی دا زما چیلنج دے دویم لفظ ما ذکر کرو والجماعت اہل سنت مانا دعوی
दीन कामिल नबी दा अल्लाह न रागस्तल दे वल जमात मानदा सहाबी दीन द मुस्तफा न अगस्तल दे नबी दीन कामिल राउलिन के सहाबी दीन कामिल खुरउन के दे नबी दीन द अल्लाह न अगस्ते सहाबी दीन द मुस्तफा न अगस्ते नबी नुमाइंदे खुदा दे सहाबी नुमाइंदे मुस्तफा दे सुमरत तादाद चिद अंबिया दे दुमरत तादाद द सहाबा दे माई बावरई दा एहसास अल्लाह पल हबीब मोहम्मदी मुस्तफा तौर कर दे जमंग अहलु सुन्नत वल जमात तमाम मुसलमानानु अकीददा अल्लाह मकिता यौलाद सलीरी सरा अंबियाई किराम रानी गल्दी अल्लाह पलिस मकिता पल नबी मोहम्मदी मुस्तफा ता यौलाद सलीरी जरा सहाबम वर कल्दी नबियान 1,24,000 सहाबा 1,24,000 सुमरच अंबिया दी दुमर सहाबा दी नबी वही नुमाइंदे खुदा था सहाबी वही नुमाइंदे मुस्तफा था दा एजाज रब मोहम्मदी मुस्तफा था वरकल दे ए मोहम्मद सुमरा नुमाइंदगान की समाधि अगर तमाम अंबिया दी यौलाक सलीरी जरब तादाद दी दुमरा मितात नुमाइंदगान दर कल्दी जमा नुमाइंदगान यौलाक सलीरी जरदी स्ता नुमाइंदगानम यौलाक सलीरी जरदी अल्लाह इशारा कई नबी वही नुमाइंदे खुदा था सहाबी वही नुमाइंदे मुस्तफा था नुमाइंदगानी खुदा यौलाक सलीरी जरदी नुमाइंदगानी मुस्तफा यौलाक सलीरी जरदी अल्लाह इशारा कई सुमरा नुमाइंदगान की जमादी चूंकि नबी वास्तदा नबी पमाबेन द इंसान और द रब की वासिते तन नबी दे पमाबेन द उम्मत और द मुस्तफा की वासिता सहाबी दे रब इशारा कई मोहम्मद त एजाज वर कई जमा अंबिया यौलाक सलीरी जरदी सा सहाबम यौलाक सलीरी जरदी मुस्तफा द टूल आखिरे नबी आखिरे नबी थे सा परातलू नबूवत खत्म दे सा पतलू सहाबियतम खत्म पतलू परातलू नबूवत खत्म पतलू सहाबियत खत्म दा जमीन नबी दे बहरहाल पदी तशरीआत नरा नकल को माजी करदा का वल जमात न मुराद तमाम सहाबे किराम दी बास सहाबा गदी दागी इस्यत जुदा दे रसूलुल्लाह फरमाई ये रिवायत के राजी नबी अलैहि सलाम उधरे दो सहाबे किराम ते वाज वको द सहाबा द स्तरगुना उख किरवानी से यो साहबी पास द या रसूलुल्लाह दासी वास को आगे सड़े कई चिद दुनिया न रवानी मंतनसी अतरका जमान नबी फरमाई वरता फ इन्नहु मन यइश मिनकुम बादी फसयर इख्तिलाफन कसीरा तासुब जमान बाद प दुनिया की जिंदगी अरवई सहाबा याद सातई तासु की जिंदगी अरवई तासु बदीर इख्तिलाफ उमुमई नबी अलैहि सलाम हाल खुदल्ले ननम खलक राशि उमले से स्ताउ मनम कद आगम मुलाउ मनम जोरतहम नसमा मना मद आगम मुला मना नबी चिदर तवील दा गौ मना वही नबी दे चाप मुबारक वीली माई नबी फरमाई सहाबे किराम था आखिर वक्त की नसीहत कई फ इन्नहु मन यइश मिनकुम बादी फसयर इख्तिलाफन कसीरा तासुब जमान बाद दुनिया की जिंदगी आरवई तासुब इख्तिलाफ उममई पालैकुम बिसुन्नती नबी सुन्नत फरमाई जमा प सुन्नत लाशई क जमा सुन्नत की मिलाव नशी व सुन्नत अल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन तासु जमा ब खलफे राशिदौ प सुन्नत बांदिलार शई अहले सुन्नत वल जमात पनीस खुलफाए राशिद सलूरदी नंबर 1 अबू बकर नंबर 2 उमर नंबर 3 उस्मान नंबर 4 अली याद सातई अबू बकर पन्नम अब्दुल्लाह दे पशुरू की ऐन दे द उमर नम उमर दे पशुरू की ऐन दे द उस्मान नम उस्मान दे पशुरू की ऐन दे द अली नम अली दे पशुरू की ऐन दे द सलूर सहाबा सबसे आली है इशारा इसी तरफ है ये चार खुलफा सबसे आला है इसका मानना भी आला है इसके तरीकों पर चलना भी आला
है, इससे इनकार करना कुफर है, इससे गदावत करना कुफर है, शिया काफिर है, इसके न मानने वाला अहले सुन्नत से खारिज है, इसके न मानने वाला अहले सुन्नत से खारिज है। देवजना अबू बकर अवल दे, उमर द्वैम दे, उस्मान द्वैम दे, अली सलोरम दे, खलीफे राशिदा दी नबी फरमाई जमान बाद तासु जमा द खलीफे राशिदाऊ पर सुन्नत बांधी लाशई का जमा सुन्नत की यौकार मिलाव नशी अबू बकर उगोरई कदा अबू बकर पर तरीका की नहीं द उमर तरीका उगोरई कदा उमर तरीका की नहीं द उस्मान तरीका उगोरई का उस्मान तरीका की नहीं द अली तरीका उगोरई द दीव पर तरीको लाशई इख्तिलाफ नब अमन शई माए सलूर मिसअलुना सिर्फ पदी बांधे द वजाहत द पारा पेश कवल ग्वालम नंबर 1 तासुबा औरई बासी उलमावई नबी अलैहिस्सलाम पखपल कबर मुबारक के जोंदे दे सलाम औरी दलरी नसोक सलाम वकी मलाइकी वर तरसई दा जमाम अकीदला दार सहाबाम अकीदला दार इमामानुम अकीदला दार उलमाई दिवबन अकीदला नबी अलैहिस्सलाम हदीस किरासी अल अंबिया अहयाउन फी कुबूरिहिम युसल्लूना अल अंबिया अंबिया द नबी जमदा नबी जिक्र को का रसूली जिक्र करो सिर्फ मोहम्मद रसूल ने मूसा रसूल दे, ईसा रसूल दे, दाऊद रसूल दे, नूह रसूल दे, मंगबवी ने दासलूर रसूलान पकबरून की ज्वंदी दी दल्ला पैगंबर जुमला फरमाएला अल अंबिया अंबिया जमदा अंबिया जमद नबीदा नबी फरमाई हर नबी हर रसूल नबी दे हर नबी रसूल न दे का रसूल भी न दे खल्क बवीले सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम पकबरून की ज्वंदी दी नबी जिक्र को आदम नबी दे इद्रीस नबी दे नूह नबी दे दानियाल नबी दे लूत नबी दे शुएब नबी दे मूसा नबी दे ईसा नबी दे दाऊद नबी दे सुलेमान नबी दे मोहम्मद नबी दे 1,24,000 अंबिया दी अंबिया लफ्ज़ जिक्र को तमाम अंबिया अहया उन ज्वंदी दी फी कुबूरिहिम पखपलो कब्रून की नबी अलैहिस्सलाम इशारा वकड़ा कबरी जिक्र न को कुबूरी जिक्र को तमाम पखपलो कब्रून की ज्वंदी दी युसल्लून तमाम मुनसुना कई याद सातई दा कीदत जमानदा दाद उलमाई दिलबरंदा दाद अहलु सुन्नत वल जमात अकीददा दार सहाबा किराम अकीददा मारी हदीस बजराम दावे ना नबी पर कबर की ज्वंदे न दे माई दलील तरावड़ा सवाल तरावड़ा जवाब सदर कोम सवाल जकोम जवाब तवका दे हदीस पवारा की इमाम सियूती फरमाई दा मुतवातिर हदीस दे संचिदा कुरान ने इनकार कुफर दे द अंबियाई किरामो द कबर द ज्वन्ना इनकार कवल दहशान दे दिवजना पैगंबर अकरम फरमाई पमा बांधे द जुमे पौरा ज़्याद द्रूद बाए दा पमा बांधी पीशकी की सहाबी पासे दो या रसूल अल्लाह आयस्ता जिसम्बा पकबर की नखावरी कीगी तखुब खावरी शवई जमान भी और तसफरमाई लना इन्नल्लाह हर्रम अलल अर्ज़ि अजसादल अंबिया सिर्फ जना सिर्फ मूसा न सिर्फ ईसा न सिर्फ इद्रीस न बल्कि अल्लाह पर तमाम अज़मत बांधे द 1,24,000 सहाबाई किरामो जिसम खुराक हराम कर दे मालूम अशवा नबी पखपल वाई तमाम अंबिया पसमक की पखपल कबर की ज्वंदी दी अल्लाह पसमक हराम कर दा चिद नबी जिसम उखरी बल्कि जमा नबी फरमाई मा बैन बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्ना जमा कोर और द मिंबर पमा बहन के चिकमा इशदा जमा रौज़दा दार जन्नत इशदा जमा नबी प जन्नत प ईसा की प्रोत दे बल्कि जमा अकीददा द नबी ने
جسم سا چې کومه خاوره لګېدل دا د عرش د فرش دا د مکې نه دا د تمام ځمکې نه دا د جماداتو نه دا د تمام کائناتو نه اعلی ده دا د تمامو کائناتو نه اعلی ده دیو جن زمنګ عقیده دغه ده د نبی جسم د ځمکې خاوره نشي خوړی دا الله حرام کړل پیغمبر اکرم او فرمایل من صلى عند قبره سوک چې زما د قبر سا ما ته دا وایي الصلاة والسلام عليك یا رسول الله زه اورما ومن صلى علي عند قبره فقد سمعته ومن صلى علي نائيا ابلغته کم سړی چې د میدان ذلدیرنا د میدان نه د ذلدیر نه د مردان نه د درګۍ نه د تخبې نه د پېښور نه د پنجاب نه د سند نه د بلوچستان نه د انډیا نه د سپوږمۍ نه د بر اسمان نه د ځمکې د ته نه په ما باندې درود وای اللهم صل وای الله یې ما ته را رسوي فرشتو ته ورکوي فرشتې مقرري ما ته را رسیږي دا عقیده ما دا حدیثونه پیش کړه زه د صحابو نم پیش کومه ماره نبی علیه السلام خپل قبر کې ژوندی دی دلیل الانبیاء احیاء فی قبورهم یصلون نبی علیه السلام الصلاة والسلام علیک اوري دلیل من صلی علی عند قبره پدې ځګین کې ویل کېږي نبی علیه السلام ته رسېدلی کېږي دلیل من صلی علی نائیا ابلغته تنور څنګه دلیل غواړي دا حدیثونه ثابت عقیده ده بہرحال ما دلیل دا ذکر کاو خلق کوئی اختلاف دے بعضی وی نبی علیہ السلام په خپل قبر کې ژوندی نه دی بعضی وی ژوندی دی راشئ د صحابو نه به واورو دې ته مسئله د حیات النبی وی ابو بکر صدیق خلیفه راشد دی پیغمبر وی که زما سنتو کې تاسو ته خبره میلاو نشي ابو بکر وګورئ من ابو بکر وکوته کله چې د ابو بکر د وفات وخت راغی وصیت وکړو د مرګ نه بعد غسل راکړئ جنازه راته راکړئ په ما جنازه وکړئ ما به تر هغې پورې نه دفن کوئ تر څو چې د حضور نه تاسو اجازت نه غوښتلې د نبی علیه السلام یو طرف ته ابو بکر دی د ابو بکر خواته د عمر قبر دی روضه رسول ته کله چې خلک ځي اول د نبی علیه السلام قبر ته وایي الصلاة والسلام علیک یا رسول الله بیا د ابو بکر قبر ته وایي الصلاة والسلام علیک یا خلیفه رسول الله بیا عمر ته وایي الصلاة والسلام علیک یا عمر ابن الخطاب دا سلام کوي ماوی ابو بکر د پیغمبر خواته دفن دی کله چې د دفن وخت راغی د مرګ وخت راغی وصیت یې وکړو زما د مرګ نه بعد ما ته غسل راکئ جنازه راکئ د هغې پورې ما مه دفن کوئ ځکه زما قبر د پیغمبر د قبر خواته دی ما به نه دفن کوئ تر څو چې تاسو د نبی علیه السلام نه اجازت نه غوښتلې صحابه کرامو جنازه وکړه جنازه راوړه قبر ته مخاطب شو د پیغمبر قبر ته وایي یاد ساتئ سورتوي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وسك نبي عليه السلام پخپل قبر کې ژوندی نو پیغمبر صلوات والسلام ناوریدو صحابه پالتو بکاستا نعوذ بالله چې الصلاة والسلام عليك يا رسول الله ابو بکر بالباب یا رسول الله پتا دي سلامي تبخپل قبر کې چې د جنت باغچه ده تبکیږي یا رسول الله ابو بکر جنازه په دروازه کې ده حضور ابو بکر په دروازه کې ده امام رازی فخر الدین په تفسیر کبیر کې لیکي د روضه مبارک نه आवाज راغی ادخل الحبيب الى الحبيب مرګره د مرګري خواته بوزي ابو بکر زما مرګره د را دنه کوي ما نبی عليه السلام قبر کې ژوند
دے د قبر نه आवाज هم راغې ابو بکر ته دوست هم وایو د ابو بکر په وصیت عمل هم وشو د صحابه عقیده معلومه شوه په قبر نه اجازت وغوښتو قبر ته الصلاة والسلام علیک یا رسول الله وایو برال دا عقیده د دیوبند نه ده دا عقیده د صحابو ده وسته فیصله وکړه موږ د ابوبکر په عمل کې دوه ډلې دي یو پیغمبر په خپل قبر کې ژوندی دی بل وایي نه دی یو وایي صلات والسلام اوري بل وایي نه اوري موږ دې روایت ته وکات موږ د ابوبکر وصیت ته وکات مسأله سمجھ کې راله پیغمبر ژوندی هم دی عقیده چا ښودله ابوبکر وښودله پیغمبر اوري دا عقیده چا وښودله د صحابو د ابوبکر وصیت وښودله دویم به تاسو اورئ ما درته ویلي که نه چې مه زما منه مه د هغه ملا منه د ابوبکر ومنه اوس عقیده سمجھ ته راله تاسو به اورئ بعضې خلک وایي طلاق درې دي بعضې وایي نه دي طلاق درې نه دي څوک وایي درې نه دي ما دا عجیبه ولیدو زموږ ډېر غیر تعلیم یافته بوډایګانې مې خو هغه هم دا پیژني چې درې دي په دې دور کې یو خلک داسې دي ویکټوریا وهابیا ورته وایي ما ته یې لطیفه رایاده شي په لطیفې پسې به لطیفه کې تاسو وایي هغه څنګه یو زګین کې هندوستان پنجاب کې چا چغه کړه ویل خلکو راشئ وادي راغلی یو بوډا را منډه کړه راغې خلکو ویل چېرته دی ویل دننه کمره کې ناست دی بوډا بابا کمرې ته ننوتو یو سړی کټ کې ناست و بابا د کټ نه لاندې کتل خلک ورته وایي بابا څه ګورې ورته وایي وابي ګورم وایي وابي خو دا دی کټ کې ناست دی بوډا بابا ورته وایي وابي انساني وابي انساني بهرحال تاسو به پیژنئ خوارج ورته ویم بعد دلایل خپ غیرت سرا خپ جرأت سرا خپ نری سرا خپ بہادری سرا خپ خندا پیشانی سرا ندی منما صرف پیو برا نخلاصیگی اگر دا پسینہ و پسر گزار کسینہ و سر گزار تی ختم کے ستا تمام نسل زنمنم ماویے ہاں دازان تزمنگ پا علاقہ کی نمدال حدیث آلی دیوئی درے طلاق درے ندی بلکہ دمر قمقلان دی وی زر طلاق زر ندی یو دے زر طلاق زر ندی یو دے سل طلاق سل ندی یو دے بازی وی درے طلاق خزت دی ورکو دری دی خلق کوئی من شک کیو سوک امنو وابی امنو کحنپی امنو مائی محنپی منا موابی منا دا پیغمبر صحابی منا پیغمبر وی کلچی اختلاف راغے او تاسو تا زما پا سنت کی ملاو نشوا زما سنت نیسی زما رسولور خلفا ابو بکر عمر عثمان علی طریقہ نیسی من چکل وقتو عمر فاروق پخپل دور کے خلقو تصفاوے درے طلاق درے دی درے طلاق درے دی ابن عباس پتور کا درے طلاق درے دی تمام صحابائی درے طلاق درے دی مائی مدوا بیمنا مدحنا بیمنا ومنا سچت پیغمبر ویلی پیغمبر ویلی زما صحابی منا صحابی وی درے طلاق درے دی درې طلاق درې دي ما ته رسې خلک په دې خپله معاشره کې معلوم دي په ماشوموالي کې تیر او دی رضاعت یې شوی دی د هغې ښځې څه شپې کوي ما ته د پیغمبر یو حدیث رایاد شي اخیره دور کې به زما امت د خپلې ښځې څه زنا کوي ما وی د خپلې ښځې څه به زنا څنګه ما چې کله نظر وکړو په نوم به ښځی وابي ملا به دا فتوې ورکوي لس طلاق دې ورکړلي ښځه نه ده طلاقه حاجي دا عجیبه منطق دی درې دې په یو ځل ورکړي په یو ځل درې طلاق نه کېږي ما زه تا درې ډزه په یو ځل ورمه چې مړ کېږي که نه بعضې به کې بیا وایي غصه کې ورکړي غصه کې طلاق نه کېږي تاسو په تاریخ کې داسې کوتک داسې قمقل لیدل دی چې هغه ښځه په غېږ کېنول ده زما جان زما ران زما پہچان زما شپې زما ورځ زما سکون زما د سترګو ټنډکه زما ستا نه زړه نه صبرېږي خو زه تا ته درې طلاق داسې قمقل هم چېرته لیدل دی
طلاق خو خلک غصه کې ورکوي هلکه یو سړی چې بل ولي په ګپ کې ولي ها بیا دا م ووایه زه تاولم ته ووایي بعد مفتي صاحب زه په غصه کې وشتی یم په غصه کې خو طلاق نه کېږي نو بیا وشته څنګه کېږي خو وابي به همیشه کمعقل او کوتاه کېږي که تاسو وابي نه پېژنئ زید ته حلیه خین وابي به تاسو داسې پېژنئ فساد به پکې فتنه به پکې فرقواریت به پکې دوکه به پکې دا ټول د حدیثونه ثابت دي د ټولو نه غټ دا چې کمعقل وي پیغمبر ویلو خوارج سفهاء الاحلام کمعقل وي بېوقوف وي نو درې طلاقو کې موږ چا ومنه عمر هم ومانه د جمعې په ورځ بعضې خلک په مسجد کې یو اذان کوي بعضې دوه اذان کوي پیغمبر وای زمانه بعد به اختلافي تاسو به ابوبکر عمر عثمان علي ته ګورئ چې په کومه لار هغې تلي په هغه لار شئ د اختلاف نه به بچ شئ دلته خلک وایي مولانا ستا ومنم که د دې ملا ومنم مای وجه وایي ته د جمعې په ورځ دوه اذانه کوې دا د جمعې په ورځ یو اذان کوي ما ورته ویل مه زما منه مه د دې ملا ومنه بلکې د هغه چا ومنه چا چې ویل دي محمدي مصطفی ومنه محمدي مصطفی وایي زمانه بعد که اختلاف راشي ابوبکر عمر عثمان علي په دې پسې لاړ شئ ما عثمان ته وکتل عثمان دوه اذانه کړي مه د ده منه مه زما منه د پیغمبر د صحابي عثمان بن عفان ومنه اذان د جمعې دوه دي تراو کې اختلاف د څوک وایي اته دي څوک وایي شل دي ده ویل چا ومنم علي رضی الله تعالی عنہ اهل بیت په سند سره څلور پیغمبر ته سند راسي چې رسول الله شل رکعات تراویح کړي علي به شل رکعات تراویح کول په دې د څلور خلفاو عمل په دې باندې ټول امت عمل د دې ومنه اختلاف نه پامن شي نور ته زمانه څه غواړي بهرحال زما خو مقصود دا چې زه به تاسو ته په حنفي دي باندې ټول الفاظ بحث وکړم زما ټیم پوره شو